الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. رب العالمين پدے آیت کے ددو حقن ذکر کئی، یو دخبل حق او اغا حق کے رب العالمین پہ حقن کے لوے حق دے، یو د بندہ حق او د بندگان پہ حقوق کے دا اغ حق ذکر دے چی پہ بندگان پہ حقوق کے لوے حق دے. دا اللہ خپل حق خدا دے چھے اللہ تعبدو الا ایاہ، عبادت او بندگی و صرف در رب العالمین کرے او پہ عبادت کے بعد اللہ سر حصو شریک نہ جوڑوے. دا زمان بنیادی عقیدہ دا او زمان ایمان دے او دا ہر سن مخ کی خبر دا کہ او سلے پہ عبادت او پہ بندگی کے دا اللہ سر بل سوک شریک جوڑی ناغت مشرک او کافر وی لکے گی، دا اسلام دا قلاو دا دیرین بار دے. نو دا اللہ حقونا پا مونگ دیر دی خلوے حق ادا دے چی مونگ با دا رب العالمین پا عبادت او بندگے کی بل سوک نشریک او عبادت با خالص دا اللہ کو دے تر توحید عقیدہ وی. دا بندگانو پا حقونو کلوے حق دا مور و پلار دے، و بالوالدین احسانا، اللہ فرمائی چی مور و پلار دوالو سر خس سلوک بکوے، خیگڑا بکوے، احسان بکوے، دا غی قدر بکوے، اغی سر ظلم و زیادے بنکوے. او بیا پقبل اللہ فرمائی کدے مور و پلار کی یو کس بڑا شو یا دوال بڑا گان شو مثلا، نو چه سالی بوداشی دماغ کمزوری شی، من گورو کنا پا دی زندگی که چه سالی بوداشی لاسون ارپی دا دا کمزور دیا نخدا، خپی ارپی خوگیگی دا دا خپو دا کمزور دیا نخدا، وگونه کمزوری شی کون شی، سترگی کمزوری شی چشمیو لگی، دارنگی مازغم کمزوری کیگی، تنگی لاس کمزوری کیگی، خپی کمزوری کیگی، سترگی پوزا غوگونا جبا ظاہری وجود دارنگی دے انسان دماغم کمزور کی گی. نو کدا مور یاد اپلار بڑاگان شو دماغ کمزوری شو او تا تے سستغ سپورا ہوئے دا خلین گڑی وڑی ہوا تلے، نو فلا تقل لهما اف ولا تنہرهما رتے بناک وحل قیر ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی مونگ لکم دا دین تعلیم را کرے رے کہ مونگ پا غی عملو کو تاسو یقینو ساتے پکور کے بخکل جن تیرے گی، نبا مور خپائی، نبا پلار خپائی، نبا چے خپائی. او کہ مونگ دا پیغمبر علیہ السلام دا تعلیماتو نا خلاف جن تیرے ورونو، مور بخپائی، پلار بخپائی، تب ہم خپائی، خوشحال جن بستام نی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیو صحابی تا پوستلا بیمارو چی ورغی ورطا نبی علیہ السلام ادری دنو دا مسلمانے طریقہ دادا
چی او سلی بیماری او دا مرد پا مرض کے مبتلین و تبا دا شہادت تا دے کلمے تلقین ورتکے دا سے بہتا اور ہے چی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ یا اشہدو ان محمد رسول اللہ دا وطا با نوے چی وایا دا با نوے وطا دا غی وقتی ہو پا دا سخت تکلیفی اسے نا دا قلین انکارو نخی چی نوے نا اورا وطا دا شہادت دا کلمہ وطا تیرا و اورا و نو که جبه دا اللہ و دا رسول دا نوم سر پا دنیا کے بلد ای خو او بگردی او که جبه دا اللہ و دا رسول دا نوم سر پا دنیا کے بلد نینو نبگردی او تا و تا اورو نکوا نا عام طریقہ دا نبی علیہ السلام دا داغی طریقی مطابق ورطا غا کده شهادت کلیمه لگیا دی او ری خورده سلی جبه پی نخوزی بلکل پیغمبر علیہ السلام خو پویشو او پیغمبرو دا معجزه او دا کشف خواندو ویدی سلینه سغلتی شویده سو گناتی شویده لگه چی دا نبی علیہ السلام دا مبارک خلینه ورطا کلیمه پیش کیگی دا اغی خورده تیز سر دی او بیام اغا جبه نخوزی نه نه یو گناه شویده یو غلطی شویده را تاسو را دا مور راواله معلومات تکو موره والا راو گفتا ویستار دی بچی نسو غلطی شویده زیادتی خوینه نکلی زوات شهادت کلمه پیش کو مودی پی جمع نخوزی ویده اللہ رسول نور خودیر نیک ساله و منز و دس روجه دیر عبادت گزارو و یو گناه تشویده یو او غدادا چه زماز لی خپا کلی او ما و تخبل حق نده بخلی زید دردول ایما دا خزی به خیال ساته دا خزی به قدر کهو زما به بیزتی کولا دا خزی دا پار زوال ایما زمی بیزتی کلی دا الان که دا گوله دیره لوی گناه دا دا خزی خپل حق ده و دا مور خپل حق ده دا خزی خپل حق ده دا بچی خپل حق ده دا پلار خپل حق ده دا سی با قطعا نکه چه دا خزی دا وجه نده یو سلی مور و هی تکی ده دا خزی دا وجه نده پلار تا کنزل کئی پلار تا دی مور تا دی کنزل کئی دا مور و دا بچو دی سپکاوی کئی دا دیر لوی گناه دا کبیره گناه دا چه کما لوی گناه ورده وی دا خزی خپل حق شتا دا خزی جامع پتا دا دا خزی کور پتا دی دا خزی دوڑه پتا دا دا خزی عزت پتا دی پا کور که دا خزی خجون تیرول دم پتا لازم دی دا کوشش بتکه لیکن اخوا دا مور جامم پتا دا دا پلارم پتا را غریبانان دی مسکینان دی دا کم نه نروڑی اکا خپل مالی بی بیا ٹک دا مور دا پلار خپل مالی نشتا انتا و مالو کلی بی که توستا مال نبی علیہ السلام فرمایی داستا دا پلار دی کن دا پلار خپل مال نشتا دا مور خپل مال نشتا دا روڑای تا محتاج دی دا ولی روڑای بنا ورکی ایک سوال بکی دا مور و پلار دی جامعی تا محتاج دی تن ورکی خیرات بغوالی دا خلکونا دا غی خپل کوټه نشته دا کور نه بشاله پر دې کور کې وسیږي دا د مور او پلار به پر دې خدمتونه کې خلکو سره وسیږي دا استاد لپاره شرم او حیا ده بی حیايي ده نو دا مور بیا خپل مالی وي ټیک ده پلار خپل مال وي بالکل خپل وکي خپل مال نشته نو ستا مال دا غ مال دی ستا جامه دا غ جامه ده روړی به والا هغې له به ډوډۍ ورکې کور به ورکې سکونت به ورکې عزت به ورکې د ښځې خپل حق او د مور پلار خپل حق بعد خلق بیدا سی دا خز دا وجه نا خونه وی چه زما دیر الوی حتا که دیر الوی بیزتی دا کلی دا خز دا پارا وزی وحلی مما دا دیر سپکی مانه دی بخل نبی علیہ السلام مبارک تا اللہ دیر الوی رحم ورکلی و پدیز لکی وی دیو بخا دیو در تیم چی وی بخا دا اللہ رسول کا حکم که خو بیلا خبر دا و که سفارش که نو نا قبلون دا سفارش سفارش قبلون پچه لازم نی چه خامخا دی قبول چه اخو یہ سلیت سفارش ورکے اخو خدا غدا که منی و که نمنی دا اللہ رسول زیر زیاد خپا کلی مو بس زماز لن اغوالی چیز دیو بخم بگورا کتیو نبخی اوستادا بچے ملشی نو جہنم تا بزی اور کی بس وزیگ نو گرستا بچے دی مسلمان دی زما مرگر دی بی بخم وی دیر پا اور اس وزی خونے بخم مالی رس وزور دی پا دنیا کی کن دے دا خزی دا پاروالیم کنن ما بیزتی کلی دا کنن قطع نینا بخم حضور پاک مبارک دے گیا تا قل من دیرو خیار شخصیت ویوا شیر خشاک روڑے لرگی روڑے لرگی را جمع کلی ویور روڑے چو تا بلکو
امور رالا دا اللہ رسولو بده سکی وی دا خشاک گرمو ما دا بلو ما استاد از وی سوزوم وی ولی سوزه گورا مور بیا موری کنا ولی سوزه وی جی تی نبخی خپل حق ورطا نبخی استاد سر زیاده کلی او تی نماف که او دن سوخی جن اوز دا اور غرغندو لروان ده نو کم اور لچه روان ده دا اللہ اور ده اغینا اغا کد اخو دیر سخت اور ده و سخت عذاب ده دیر گران که ما سزا ملاوی گی دنیا که لگ را تخیم ما مولی گونده پده اور سوزو ما چه اغا لگ گونده اوی نی اغا سزا چه روز ده تا ملاوی گی اخو دیر سخت ده او چه تی پده سرگو لگا اوی نی که دا غرغنده لگی اوی نی تا تا پتا ہو لگی جی دینا پت زمان دا بچی دینا خطرناک اور تراوان اوستادا وجہ نراوان دینا بخی دینا ماف کے وی خدا اللہ رسول زمان دا بچی پا اور سو دیگی وی وی امی بخا ما تقبل حق ماف کا امو بخا گورا مور دیتا وی زاک سر دا خبر اکو او تا سنٹول پر موقع ناس چے کدروغ امراتے ہوا ہے کہ او صلی پلار دیرم خپک دیر زیادہ او دی اسی مور شو دا پلار پا دی غیق کدا سر کی دی ور تکین جی بابا ما ماف کنو ستا سونا تا پوس کو ماف بے کیوں کبے نکی پتا کی ماف کمون دیر ام جلو لی او دیر بدر دی مور تاوی دی او دیر ام خپا کلی او جی دا بچی والا گئے او صرف دا یوی روپے یو کیلے والا روڑا یو کیلہ پا یو روپے چکم کی گی خراب کیلہ او پا دی دادا گئے تی والا سپوستک لرکا بے بے زمافی غوالم اندام دل روڑا آقا کیلا با تیغا مور والی دا دی زوی پا بچو بے گواری اخوری پا خپلا بے ام نخوری و پاسات بے ماف کری مونگ لیر خلق ناشی کنن پلا رانا خپا دی را سر رضا کا مور رانا خپا دی را سر رضا کا مونگ لیر خلق پا خپلا نا دیر خپا دی نوچی مونگ پا گزور ازو نرزا کی گی زوات اکثر ام دا چل دی ترازا زر بوزم نوچی دی بوزم او دا مور دی غیق تیور مخامخ که مور رو تا پا جلا شوی دا استاد بخل من پلار تی خپای که مونگ پا جرگی پا کی کهو نی ماف کهی کچھ رازوی والا راول تیا لکا سانا قصد سرکو مجر گرا والا ممولا را والا ممیارا والا مبل را والا مبل تو پخ پلا ورشا او دے پلار تا کٹ پلنگا کینا پا دے خور تلاس کینا پا دے کنڈو بابا مانا غلطی شوید ما ایرے بارے وسر مو دلائل وسر مو آجے نا ما دا چل کر تا دا چل کر نا بس مانا غلطی شوید ما ماف کا تو گورا چی ماف کی دی کنی ماف کی چی بوئے دو خواک وسر کینو یاردا دے زوی دے سوخا دے خپل دا او تے لگون دے لاس پر خپو کی دے پلار وتا پجلا شی بچے ما معاف کرے اتے دا زے سین دا رشتہ ہے مگر درو ہے حقیقت خبر ہے ال پختانہ وی دا مور زلو تا بچی او دا بچی زلو پچا پکان دا حقیقت تے گورے پختانو دا بعد خبرے گورے دا کا دا کانی کر خدا دیر مور او پلار خپت ور شکی نا ور دا پاسات دے بچی او دا خود بوداگان دی سپین گیری دی سپین سر مور دا کم زور دستا خدمت دا محتاج دا قسم دا چی یو یو دعا در تکی دستا دا پر لوی غنیمت دی دو چی سنگ میں ما بچی بخلے چی پا اور سوزی او ما ماف کلے نو دا بچی پا خلے باندی دا شہادت کلے مالا لا شہدو اللہ الہ الا اللہ و شہدو ان محمد عبده و رسوله او پا غصات دے سو خطلال وفات شو نبی علیہ السلام مبارک و شاہل شوی الحمدللہ جزرالم مور دا بچو بخو دا دا مور دا بخنی دا وجن رب العالمین دا جہنم نبچ پو جنت دلا حدیث پاک کے رازی پا بخاری شریف کی حدیث دے فرد قسان دا نبی علیہ السلام فرمائی بن اسرائیلو کیا صلیو جوریج دا غنمو جوریج اور ایلوی بزرگو او یو زنگل کے او سیدہ و زان لے او جنگل جوڑا کڑے وا او لگیو دا اللہ تعالی عبادت پہ کاؤ دیتا رہبانیت وی پا مخکنو امتونو کی دا جیز ہو زمون پا امت کی دا مانا لے زمون پا امت کی اس کسے او سلی کی دا غار تلال یا یو زنگل تلال یو جنگلہ کی یا پا یو غار کی دیرہ شو او دا اللہ عبادت کی نو دا خبرانا لے زمون دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقہ دا چلی بخپل کلی کی اسی گی کہ باندائی کے خاری وعدہ با کئی کہ وسی رسی گی او جب مانزل با جمعات ترازی پا جنگلو کے پا زنگلونو کے پا غارونو کے بنو سی خیر راگوی شریعتو پا جنگلو کے اسے دا او لگیو دا اللہ تعالی عبادت بے کاؤ لگا ڈوڑے بے خوالا چاواتا شرارتا و شیطانے جوڑ کاؤ ار قسم خلق پا دنیا کی بھی نیکان دشمنان ار زمانہ کشتا شیطانہ تیواتا جوڑ کاؤ یو شپون کیا وا
اغی با گڑ چیلے پا غزنگل کے سرو لے اغی چی تا سبتکاری کرے و دا اغی نماشوم پیدا شو اخو وادن وانو خلقو پی الزامو لگو چی دا ماشوم دا کمی دے ویدا دا اغا زبرک چی دا پا جنگل کے ناس دے و دا اللہ عبادت کئی کنا دا را دا غزبرک دا برکت الزام پیو لگو اراغی ہو خلق والا را للوی چی خواہ تدل تکی چی پا دی جنگل کے دے رہے دے رہے دے رہے من خوشی تا نیک سلے بزرگ یہ منگ دا دعاگانو لرازو چی منگ دا دعاگان اغوالا او زمونگ تا خوطا دیر نیک سلے خکارے دے میانس کی دیل دارے دیر پارت پا جنگل کے دے رہے ازا منگ لونہ او زمونگ خوین دے بدل دا کی سالوی سرے او تب او سر بدکارے کے او دا الزام پہ ولیو لگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی او زل ادے جوریج موروا او تیوازو کا جوریج دل تراش دے پا مانزا ولارو نفل منزے کا ندے پا دے مانزا چی ولارو سلامیو کردو یروی مور لور شمو کدہ اللہ منزو کم زوی دا اللہ دا منز باو کم نو پا بیا نفل نیت اتلو نو مورو تا بیا وازو کہ جوریجا راشا کنا ندے بیا چی سلامیو کردو یروی چی مور لور شمو کدہ دا خدای دا منزو کم راشوی دا اللہ دا منز باو کم مور بخبل کر کے نو بیا نیت اتلو نو مورو تا بیا وازو کہ جوریجا تا تبیم کنا مالا راشا نو چی دا بیا سلام کردو نو ہیرا حسو دا خدای دا منزو کم او کدی مور لور شم راشا اللہ بخوشا لکو مور بخبل کر کے نو بیا دا نفلو نیت اتلو نو مورو تا خیرے اکرے جوریجا وی اللہ دا علا ملک چی دا بدکار و مخوی نی خدا دے شرم و اللہ دے رسوا کا دا مطلب خیر ہے تو خیر ہے مرو قبول شو او گوری مسلم دا سے دخان کہ تخبل نفل منس کے نفل یو خو فرضی فرض منز مخ کے دے او دا مور خبر او ریدل بیا روس تو دی او کا نفل منس کے او تا تا مور آوازو کی ناغا نفل منس پر دا مور لوردا بے علم شیخی بم نکے شیخی با کیا خسنا سب اسرا علم دا قرآن و سنت ہم زکے گوار او کتاوی راشا نفلونا کواو نفلونا کواو تسبیح علاو امور دیلتا کی دا چغی وی نو سواب پا دے با دی گناہ کی گی دا نفل عبادتنا دا مور خبر او ریدل او دا مور خدمت کول زیاد سواب لری فرض مخی دی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق ہاں کا اللہ خپا کی گی او دا اللہ پا فرضو نکولو خپا کی گی نو بیا با مخلوق پر دے واللہ لبزی لیکن نفل خو زیادتی منزے اخوا مور خبر کی دا مور خبر مانا دا مور تابیداری کوا دا مور خدمت کوا خیر نفل مکو رسے ہو مور تا خیرے ہو کوئی اللہ دیو شرم دا غیر شرم ہو چی اگے شپون کین بچیو شو الزام پا دو لگے خلق را لیلو جنگلے والا روانا کلو وی وا وی ٹکو خبی دتی والا اکلا دیا پا پا جنگل کے دے رہے ہاں قسمو نا قرآنو نا خروج دنیم خبر دخل عبادت کوما او ما ته اس پته نه لګی نه نه دا خدای دې دا شپون کې درو هم دلته سار جنگل سره خوا کې دا ګل چيله سره کم دا درو وي غریب دې را لوي ابي زتي شو او والي شو جنگل و دروانه شو اخر دې خلق راخ کوي نور دې مشر مو ولا قې تر بوزو پز مکه دې راکا ګو سم دې برابر وو دې وتوي ز ما یو خبر خو وره وي وایا وي دې بچی نه تاسو کې را بچي بالو ما نه تاسو مکه دې ورته بخپلا دو وی ماشوم بچی بس انگالو وی تاسو ماشوم راوان نو بزر خوب گناہ کوئی نوکل نیک سال خود مور خیرے پہ لگے دلے وی بچی وایا دا چاز وی دا فلان کی شپون کی نا پیدا ہم اگا خپل پلارے و خواغا بدا ملا فلان کی شپون کی نا پیدا ہم بیا خلق را لیل جنگلے والا دوبارہ روان جولا کلا جامعہ والا نور پاکی روانے او مافیت وقتا مون غلطی کړی دا مون ستا خبره وانه دا مون در باندې شروع کړه مون معاف کا وین را ستا سو غلطی نه ولا دا ما خپل غلطی و دا ما تخپل مور خیره کړی و هغه خیره په ما لګی دی دا حقیقت دی جو دا مور خیره دومره زر قبلیږي او چې بیا مظلوم موري یا مظلوم پلاری دا سه لګی دا خیره چې دومره زر یو شیم نه لګی ها بعد وخت کې رب العالمین لګون انتظار درلودل او خیره گوله خواه مخال لگی نمور دا خیره نمزان ساته او دعایم قبلیگی نمور نا دعاگانی گوالا دعای قبلیگی یو سلی یو نیک سلیو حج لروانو مور ارتوی چه بچه زا بیمار امو ان قریب مرم او سخ کال حج لما زا بیا بلارش زما خدمت بسوکوی خاموری تک تا دا
حج نه پاتې شو، کال بیا دې اراده وکړه قافله روانه ده، مور د حج لازم یاره بچې مزه زما هېڅ پته نه لګي، یو مې تېو یو زېمه، هسې نه که ته حج له لاړ شی زه چېرته مړه شم زما خدمت به څوک کوي، بیماره مې زه مورې ټیک ته نه بځم. په درېیم کال بیا روان شو حج له ځي، دا مور ورته بیا وایي بچې حج له مزه نه جوړی مه، زما د خدمت څوک نشته، ته به مې خدمت وکړې. که مړه شم نو مورې ته به نه مرې، نه زه به حج له نه ځم. ګوره بېل مشیخ شو کنه، حالانکه حج واجب دی، خو زموږ بعضې علماوي خیر دی هله تراخي که فوری یو کال ونه کې ها خو دا دي چې در باندې فرض شو زر یې کوه، ځکه د ژوند او د مرګ پته نه لګي. لیکن که داسې ستا مور و ستا پلار و ستا خدمت ته محتاج لري بل څوک یې نشته، نو خیر دی رسو حج وکړه. د وې که ته به م نه مرې او زه به حج نه کوم، دا مو خپل کار کوه. را روان شو، مور ورته وایي ښه ما زه خو داسې پرېښودم، خو الله دې رسوا کړه. په قافله کښې را روان دي، هغه پیاده قافلې به وې، یو علاقې کښې هغه قافلې والا په غاړه باندې خیمې خښې کړې وي، او دوه څلور ورځې په یو ځای کښې ایسار وو چې پلانکۍ ورځ به مونږ روانېږو بیا به سفر شروع کوو. دی راغلی دی ښار ته چې کوم ځای خیمې خښې کړې وې هغې سره خوا کښې چې کوم ښار و غټ کلی و هلته راغلی دی، ځان له ساغېشتل خرڅول به وکړي، جومات ته راغلی دلته کښې مونځ کوي. دغه ځای کښې په دې ښار کښې چې ته غل غلا کړې ده، چې غلا کړې ده خلک ورپسې شوي دي، هغه غل په منډه جومات ته ننوتې دی، چې جومات ته ننوتې دی خلک ورپسې جومات ته ننوتې دي. دا غل په دې جومات کښې په دې ډله کښې د خلکو نه غیب شوی دی، ګڼه خو ډېره وه. هغې راغلي دي او دی په مانځه ولاړ او دې کلک د مټه نیولې دی. هغې پې دا ګمان وکړه چې دا غل هم دی دی، دی د مټه نیولې دی، ښه اوس دې غلا وکړه، زمونږ له جومات ته را وتښتېدو دلته کښې مونځونه کوې، چې سلام وګرځوې، زه غل نه یم، زه مسافر یم، حج له روان یم، قافله مې هلته کښې ده او دې ښار ته راغلم دلته کښې خپل مونځ کوم نفل کوم. وایي نه نه، اوس مونږ ولیدې چې تا غلا وکړه، بس هغې پې تېر وتل خطا شو، دا د باندې ګوان دی، یو وایي زما مخکې دې غلا وکړه، بل وایي زما مخکې دې وکړه، بل وایي. او غل چې زمونږ خلک ووینو که نه او راګیرې کړو، بیا د هغه خبرې ته څوک غوږ نه ږدي، خو بس نه راغلی چې څپېړه دې وویل دي. دې وته را توبې وباسي چې صحبه زه نه یم خبر، زه په مانځه هغې وایي نه، مونږ باندې ګوان یو، مال دې بل ملګري له ورکړه، هغې وتښتاو او ته دلته په مانځه باندې ودرېدې، مونځونه کښې راګیرې کړو ښې وو. او قاضي لهیې بوت، چې د ښار قاضي لهیې بوت، دوه کسان پرې ګواهان شو، وایي صاحب مونږ پرې ګواهي کړو، زمونږ مخکې دې سړي غلا وکړه، د فلانکي سړي نه، او غلا یې خپل ملګري را ورکړه او جومات ته وتښتې او په مانځه ودرېدې. دی وایي صاحب ما نه ده کړې، وایي ګواهان دي در باندې، حکم یې پرې وکړې، لاس ته پرې کړې، اسلامي حکومت لاس ته پرې کړې، او دا لاس وله بیا غاړې ته واچوې، او په خر باندې سور کړې او مخ وله تور کړې، او په دې ښار کښې چغې ووهی چې څوک غلا کوي نو دغه به یې سزوي. هسې غل لکه مونږ دا سزا ورکړه، تا اوس څه خیال دی، څوک به غلا بیا وکړي ختم به وکړي. امریکا وایي دا وایي غلا لاس پرې کول او دا سر قلم کول، وایي دا ظلم دی، ظلم دا انصاف دی، یو به سزا ورکړي سل به بچ کړي، معاشره کښې به امن راولي، سکون به راشي. نو چې لاس یې تسنګ پرې کړه او په هغه لاس تېل میل وله واړې چې دا وینه یې بنده شي، نو په خر باندې سور کړم او هغه پرې کړې لاس یې وله دې غاړې ته واچوه، او یو کس دې اوس په خر سور کړی دی، مخ یې وله تور کړی دی، یو کس د ما به ډنګوي، خدای مو به خیلان واورئ. وایي وګورئ چې څوک غلا کوي نو دغه به یې سزوي، دې سړي ته وګورئ، په دې ټول بازار کښې چکر ورکړئ. دا سړی ورته وایي، وایي مال هم د یو چغې موقع راکړې، لاس خو م رانه پرې کړه، ظلم خو م را سره وکړو، خو اوس مال هم یو موقع راکړې، زه مه یو آواز کوم. خلکو وایي پرې چې دا غل څه وایي، نو ده چغه وواله. وایي څوک چې د مور د اجازت نه بغیر حج له ځي نو دغه به یې سزوي، څوک چې د مور وړه خفه کوي، مور داسې پرېږدي او د هغه د اجازت نه بغیر حج له ځي نو دغه به یې سزوي. چې خلکو وروسته تحقیق وکړه او واقعي مونږ نه خو زیاتې شوې، خو لاس اوس پرې شوی دی که نو، د مور د اجازت نه بغیر یو کار به م نه کوې. مور به رضا ساتې، مور به خوشحاله ساتې، جون برې په خوشحاله وي. ټیک ده که ظاهر کښې څه سختي تکلیف در باندې تېر شي، خو انشاءالله دنیا به دې هم ښه، خیرت به دې انشاءالله د دې نه هم زیات شي. حضرت موسی علیه السلام یو ځل د الله نه تپوس وکړ، الله سره به یې دا نیاز کو، نراس خبرې به یې کولې، وایي رب العالمینه په جنت کښې دا خلک په دنیا کښې یو بل سره چې دا کومې دوستانی دي دا په جنت کښې وی ویو، وایي زما جنت کښې ملګري به څوک دي. موسی علیه السلام خو ډېر امتیانو ډېرې شاګردانو، زما په دې شاګردانو کښې زما په دې امتیانو کښې
زما د جنت مرګری بسو چې بالکل ما سره نږدې. الله ورته وایي چې موسی ستا د جنت مرګری په پلان کې علاقه کې یږي پلان کې کلی کې پلان کې نوم یو قصاب دی، هغه قصاب به ستا د جنت مرګری. وی الله اجازت را که چې زره د جنت ته د مرګري ملاقات وکړم. لاړ شو وی لاړ شو دی چې څنګه راغی د هغه کلي تپوس یې وکړو په هغه پوښتنه باندې هغه کلي له راغی او هلته کښې د هغه قصاب تپوس وکړو چا ورته وی هغه مخامخ په تخت کښې ناست دی دغه قصاب به ستا له جنت ملګري. موسی علیه السلام راغی پیغمبر ورته ودرېږه قصاب لګیا دی خپلې غوښې خرڅوي دې غوښې خلاصې کړې لږه غوندې یو څو بوټه غوښې را واخېسته او هغه یې په یو رومال کښې بنده کړه او هغه خپل چغې مړې یې دوکان کښې بندې کړی و دروازه جلنده کړه را روان شو. موسی علیه السلام ورغې پېروره یو تپوس درنه کوم ستا پلان کې نوم دی ویو وی زه مېلمه ما به ځان سره بوځې چې شپه در سره وکړم وی ډېره خبره ده ځان سره یې کور ته بوت چې بویې ته موسی علیه السلام وایي چې دې سړي کور ته دننه کړه نه ته ما تپوس کو نه ما نه تپوس کوي وی ما ته وایي چې مسافره ملګریه دلته کښېنه او زه لږ زما څه کار دی هغې نه اوزګار شم نو بیا به سره ګپې شپې م لګوو ډوډۍ به م وخورو اوده به م شي وی زه ورته کښېناستم دې لاړه وه غوښې وینځله وړه وړه یې کړه او هغې بیا یو کټوی کښې واچوله او اور یې ورته بل کړه وی یو زانګو او ایزان ده وه هغې کښې یو انسان پروت دی دې ورغې اوبې ګرمې کړې او هغه انسان یې د هغه زانګو نه را کوس کړه او په هغه ګرمه اوبو باندې هغه ولامبه و مکمل یې صفا کړه او بیا خشته ښکلې پاکې جامې را واغوستې هغه انسان ته یې واچولې او خوشبویي را واخېسته هغه یې پرې پورې کړه ښکلې صفا سترۍ کړه او بیا یې په هغې کښې اوچته کړه او په هغه زانګو کښې سمرل بالخ یې ورته مزېدار واچول بیا راغی هغه خوروی را واخېسته هغه غوښه خوټکېدلې خوټکېدلې وه خوروا پخه شوې وه په قاشوغه باندې لږه لږه را واخېسته او هغه انسان ته په خوله کښې داسې لږه لږه اچوي او لګیا ده هغه خولې باندې هغه خوروا بوټي او تېری وایي چې کله ده به لږه لږه راخېستله او بیې ولې یخوله او په ډېر عزت باندې هغه انسان له په خوله کښې اچوله چې هغه انسان مور شو داسې لاس یې داسې کړی وه او موسی علیه السلام وایي چې ما ورته کتل نو لاس یې اوچت کړل داسې او شونډې اوړه اوړه خولې زه پوه شوم چې دې انسان دې سړي ته دعا وکړه وایي چې اوزګار شو نو راغی باقي غوښه مخه ډوډۍ موډۍ را وړله او ما ته کښېښوده چې مېلمه کښېنه وایي ما ته یې تپوس وکړه چې نورې خبرې به رستو کوو خو قصابه ملګري زه خو دې په ډېر لوی تعجب کښې واچولم دا انسان څوک دی او ستا نور څوک نشته وی نه دا زما مور ده یو زیم او یو مې دغه مور ده نه مې ښځه شته او نه مې بچي شته او دا مور مې بوډۍ ده کمزورې ده او زه یې دغه خدمت دا خو ته واقعي ده دې مور ډېر لوی خدمت کوي وایي سهار کښې وځم مور مې د ځان د پاکولو نه نوځې ووینځم او پاک یې کړم جامې ورته ښکلې بدلې کړم او هغه زړې جامې ولې ووینځم پپړې واچوم او جامو نه پس وله خوشبویي پورې کړم او خوروا پېوس کړم مړی کړم او چې کله ماښام د دوکان نه را شم نو بیا ته یې هغه جامې وباسم او ولې ووینځم پاکې جامې ورته نورې واچوم خوشبویي پرې پورې کړم او مړی کړم دغه زما را دې مور خدمت دی وایي یاره دا خدمت خو تره دې مور کښې خو دا مور دی لاس اوچت کړه او شونډې وړه قولې داسې معلومېږي لکه چې دعای درته کړې خو ما خو به ونه لیدل چې دا مور درته څه وایي یاره وایي زما دا مور ده د دې غریبې بله دعا نه ده زه صرف یوه دوا کوي همېشه چې دې پاکه کړم دغه یو دوا ما ته کوي بس لاس اوچت کړې او یو دعا را ته کوي نه چې هغه دې څه وایي وایي زما دا مور دا وایي چې بچیه الله یې د موسی پیغمبر سره په جنت کښې ملګری کړه دغه یو دعا را ته بلې سب مور یې مخیاره وه مضبوطه ده ولې را ټینګه کړې وه چې د موسی پیغمبر سره جنت هم پکښې راغی او د جنت ملګرتیا هم پکښې راغلل او د پیغمبر ملګرتیا هم دوزخ نه بچ کېدل هم پکښې راغلل بل د موسی علیه السلام سره چې په جنت کښې څوک ملګري چې د پیغمبر سره نو بس دا خیرت دا لویه کامیابي ده کنه ما ورته وایي چې د مور دعا دې قبوله ده اسنګه وایي زه موسی یم د بني اسرائیلو پیغمبر ما د رب العالمین نه دا سوال کړو چې یا الله ما ته زما د جنت ملګری وښایه نو الله تعالی ما ته ته خولې په فلان کښې قصاب په فلان کښې کلي کښې ستا د جنت ملګری دا
کور ته راشي بار به یارانو دوستانو سره هغه خاندي خوشحالېږي ګپې شپې به لګوي، خو چې مور یا پلار ته را مخامخ شي بس بیا زمری د بریتونه نیولي، بس تندی را پړسول ته به یې شلې اوس وجل او پنځلسم پسې یوویشتم پسې روان، مور ته تندی را ګونجي کړي، پلار ته تندی را ګونجي کړي، هلکه ظالمه ګناه ولې ګټې؟ ثواب وګټه، راشه دې مور سره کښېنه، په دې خپو والا لاسونه کښېدا، دې پلار سره کښېنه په خپو والا لاس کښېدا، زور والا وکا، لږه غوندې د یو پنځو روپو مېوه راوړه ورته کښېدا، ستا په بچو به یې وخوري، خوشحاله به مور او پلار. او مونږ له خو دا مسلې ګوره ډېرې راځي. یو خبره درته بله وکړم، اخرت نه خو مونږ ډېر کم یریږو، مونږ د دنیا د عذاب نه یریږو، اخرت خو زیره وي راځي به. که چا مور او پلار سره په دنیا کې ظلم وکړ، هغې انسان سره به د هغې بدل په دنیا کې خامخا پوره کېږي. مولوي صاحب زمونږ الله تعالی وبخې، هغه به مونږ ته یو خبره کوله، یو ځل نه څو ځله، او هغه سړي دواړه مړه دي، هغه زوی هم مړه دی او هغه پلار هم مړه دی، مونږ ته یې خولی وو او مړه دي، نو د مړو نوم اخېستل، د جمدو م اخېستل نه دي په کار، د مړو صدر ورته چې وال. هغه راته خبره کوله، وایي زه یو ځل زمونږ دلته چې زوړ کور و د هغې کور خبره یې کوله، وایي زه د خپل کور نه راووتم، نو په لاره کې یو سړی دی، هغه په پلار د پاسه انختې دی، وی یې پلار یې په ځمکه لاندې پروت دی او زوی په د پاسه ناست دی، او لتې ولا ورکوي او ورته وایي یاره خو ارمان دی نو پلار مې ګڼې ډېر غټ دلی، ارمان دی نو پلار مې ګڼې ډېر غټ دلی، او غریب یې په دې ځمکه را سملوړې دی او لتې ته وباسي، لتې ته وباسي. وایي زه پهلاله ما ته هغه زوی را اوچت کړه، ظلم به کوه ظالمه، خو بوډا سپینګیرې پلار دی، په یو لت هم غورځېږي، دا ته دونه ظلم کې په اخلاص مې کته. او مولوي صاحب دی لو بخې، هغه به قسم پړوي، زما دې قسم وي چې یو وخت بیا دقسې د کوره راووتم، دغه سړی چې دا خپل پلار یې را پرزول لتې ورکولې، وایي هغه لاندې پروت دی او زوی په د پاسه ناست دی، هم په حقه دی چې په کوم ځای دې مالي دی، د ده زوی را د ده پاسه پروت دی او لتې ورکوي، او مکه الفاظ ورته وایي چې را ارمان دی نو پلار مې ګڼې ډېر غټ دلی. وی ما ته دا زوی اوچت کړ او مې را پاسه و، وی ما ته چې یاد دې شي فلان کې، نن ته دلته زوی را پرزولې، لتې درکوي او کنزل درته کوي، هم په دې ځای تا خپل پلار را پرزولې، لتې دې ورکولې، کنزل دې کول، ما دنه خپل پلار خلاص کړی دی. په دنیا کې الله کوړې ده وباسي، ته پاتې کېږي نه، که تا نن پلار وو نن دې مور وواله، نو ته به نه بوډا کېږې، څه دور به در باندې راشي، زامن به در باندې بیا لوبې وکړي، ته په خپل پلار کې په تا به بیا خپل بچي کوي. او د دین مسله هم درته وکړم، مسله داسې ده چې کم د مور یا د پلار نه عاق شو کم بچی، مور یې بېعزت کړه، پلار یې بېعزت کړه، بیا مور یا پلار اونه بخه، اخرت سزا خو یې پرېږده، په دنیا کې تر اوو پشتو پورې به په دې انسان کې سپېروالی را روانې، اوو پشتو پورې. او سپېروالی څه دی؟ روزي به مخکې دی به ورپسې وي. خدای ته وګوره، د دې مور او پلار قدر کوې، دا څه کوې؟ دا ځکه وایم، دا مسله ورته ځکه کوم، تقریر مې ځکه شروع کړی دی چې مونږ له ډېرې میندې او پلاران راځي، او راته وایي چې ته زمونږ دې زوی ته نصیحت وکړه. ته زما نه مخکې خیر کال دوه شو تقریبا، ما له یو زنانه راغلی وم او ډېره زیاته غریبه جاړلې، او دا لاسونه یې ټول زخمي وو، دا لاسونه یې ټول ګرېدلي وو، زخمي وو. ما ته ودرېده، ما ته یې استاد ته لږ ودرېږه، ادې نږدې طرف وه، اوس مړه ده، خدای پاک دې وبخښي، څه موده مخکې مړه شو. ما ته یې استاده ته ما ته وګوره چې ما ورته وایي، کنې درازې خوړلی دی، لاسونه یې هم تړلي دي، او دا اوس په بد حال ده، چل شوی دی. وایي دا غفلان کې ظالم ووالم، په ځمکې را پرزولې وم او دا وینې را نوبوي، بیا لاړم هغه زوی مې ولره وایي څه ده خدای ظالمه، دا غریبه خو دا د بنګلو بار دی، اخر دومره ظلم ولې کې؟ کنزل به راته کړي، که سپېل هم در درکړي، نه مور په سپېله خو ظالمه ته نه به دې نه ښکارې، که مور دوه خبرې درته وکړي نو بدبخته به دې پرې نه ښکارې. دا څه کوې؟ داسې بوډاګان بوډاګان پلاران والا راغلي دي، یقین وکړه چې بچو پې لاسونه مات کړي دي، ګوتې والا ماتې کړي دي، په خپله بدماشي کښې او خپله خرمستي کښې، خو دا دور در باندې ګورې را روان دی، تا نه به هم بوډا جوړېږي، جامې به دې کړبېږي، ملا به دې ټیټېږي، ته به هم سپین ګیري کېږي، ستا بچي به مازل مې کېږي. چې څه دې دی پلار سره وکړل، په کاغذ اولیکه، که جمدې ما ته ووایه چې ملا دروغ دې ویلي وو، که مړ هم راشي د قبر خوا کښې را ته ووایه، دا
دا د حقیقت ویم چې څه دې پلار سره وکړل چې معافي دې ته ونه غوښته او ځان دې پې ونه بخو مکه به در سره کېږي چې څه دې مور سره وکړل او ته معافي دې ته ونه غوښته او وی نه بخلې او مکه به در سره کېږي کوم چې تا کړي نن تاسو د دې علاقې ده که نه تورنزویه ده عمرزویه ده معیاري خلک یې یا وګورئ که نه تا چې کړي دي تاسو نه تپوس کوم هغوی سره واپس هماغه سې شوي دی او که نه دي شوي ژوند یې د ذلت تېر شوی دی او اوس یې د ذلت ژوند تېر کېږي نو مور او پلار سره به ښه سلوک کوي هغوی خو پتا قرآن حکیم کې الله فرمایي اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ور الله سلوي بادشاہ دي وي دو گوت تي تاکا دے زتا ود کم زور تیا ود خکارا کا او الله نہ ولا سوالو کا قل رب ارحمهما يا الله زما پدے مورو پدے پلا رحمو کا دعا ولو کا كما ربياني صغيرا يا وقت ما شوم دي بما رحم کرے زما تربیت کرے اللہ تعالی رحم او بیا د مور حق د پلار په نسبت ګور ډیر زیات دی معصوم چې د مور پر ګیډه ګرځي بیا د ولادت او د پیدایش تکلیف دا مونږ او تاسو لا سلوی راغلی یو دا خو پر لوی مهنت ته ته خپل بچی ته رسونه مهنت کې دا غره کې تاسو راوښوي دی کوم معصوم بیا چې ورنی کې وتړي بیا چې متیازې کوي اوله پاکي لیو دست ماتے والا پاکی جامعی و تبت لی خوشبوئی پہ پورے کئی بیا چی جاری مور و سرسونا کڑی گی اکثر رشپے چی معشوم پہ جراشی نو موری میں پلاری میں حق دا مور زیاد سے نا پلار گولے کم دے ولی سختی پا غیر ہی رتی رہ گی چی دا معشوم پہ جراشی کنا نا اکثر پلار پہ غوبر شی او خدی تا چگے جوڑے کی نا معشوم قلار کا کنا مم دی پی دا خوبا ویستو دے پا قص جلائی چی تا پی دا خوبا باس خو چی دا خوبا سنگ تو زین دارنگی مورن دا خوبا وزی کنا اخوی پا قصد پا جلا کن تن دا خوبا واتا اغم دا خوبا واتا متیازی چیو که نو پلار اغم متیازو لگوتی نوی اغم مور پا غلاسونو پا کئی نو حق دا مور زیاد شکر الجنت تحت اقدام الامهات نبی علیہ السلام فرمائی جنت تا دی میندو دا قدمونو لانده دی نمو قدمون اخولوا خدمت اکا والا بدا جنت ترکی عبدالرحمن السفوری رحمت اللہ علیہ لوی بزرگ تیر شوی دی یو ځل دې چې ماسخوتن براغې نو مور لا یې په دې خپو چاپي کوله یو ځل دې وایي چې مور لا یې په دې خپو چاپي کوله دا حدیث مې را مخکې شو چې جنت د میندو د قدمونو لاندې دی نو دا حدیث دا مقصد نه دی چې د مور قدم اوچت کړه ګنې لاندې جنت دی هغې دا مطلب دی چې د مور خدمت وکړه او د دې خپو خدمت والا وکړه الله به جنت درکړي دا د جنت ذریعه ده وایي چې راشه د حدیث په دې ظاهر باندې عمل وکړه وایي ټیټ شوم ته او دا ږیره مې را واخېست او د مور د خپې مې په صفا کړې دا چې مور د خپې په خپله ګیره پاکو چې شپه تېره شوه سهار وختي دی راغې طالبانو ته به درس کو یو طالب وله راغې وایي چې استاد ما خو بېګا ته په خوب کښې ولیدې ښکلې مې لیدې وایي وایه څنګه دې لیدې وایي بېګا مې ته لیدې په خوب کښې چې یو خښته مزېدار باغ دی شین قسم قسم مېوې دي پکې او ته پکې روان یې خوشحاله خو استاد په خوب کښې مې داسې ولیدې چې ستا په دې ږیره کې یاقوت دی مرجان دی ملغلر دی اور آگانی تی خیجی تو لگی رای را غینا دا کرا اور ای را خشتخ کاری و ایمان ہوتے چی خوب دی بلکل ٹک دی نبی علیہ السلام فرمائی جنت دا مین دو دا قدمونو لاندری نظر اخپل مور خدمت کم ار ماس وطن ورلا چاپی کم تا چی کم باغ کی زولی دم دا جنت باغ دی مالا با اللہ جنت را کر و استاز دی گیرہ کسی دا ملغلر او دا خشتا خشتا علا یا قوت او دا هیره جواهرات او دا بریخناتی دی دا سشو وی دا ما بیگا دا حدیث پا ظاہر عمل کرنے ما دا مور دا خپی پا دی خپلی گیر سندری دیو پا کلی میری دا دا مور دا خپو اغا دوی وی که رب العالمین تا تا دا ملغلرو او دا خشتا خشتا یا قوت او دا مرجانو پا شکل کیو خول دا مور خدمت کوئے گوارا کرا چا مور جم دیوی کرا چا پلار جم دیوی خدمت ولا کوي لکه خوند شي ولا لوړی وته کینه ما سوتن و سره کینه گپ شپ و سره لګوي او کس ستغ سپور کنزل بدرت درته وینو کمزور دي بیمار دي ما ته وی کنه لاس کمزوري کیږي خپې کمزوري کیږي غوګونه کمزوري کیږي دارنګ دماغ هم کمزوري کیږي څه چې بچ دا بچي خدا دا ادم زمون استاد خو چې څه خدا مور او پلان ده برکت نه مور ظاهري تربيت مور کړی او دا بار تربيت را لپلار کړی حلال او حرام نه ګورې دې بچو لري پیدا کی یا خیره خپل خواري خو بچي خوشاله اغه پلار او دغه مور چې بیا بوډاګان شي
بیا داغی عزت او داغی آیا غشتل بدا دادم دمون کما بیا پلار سر میخو مزدور ہوئی پلار سر پناس تا قسم نی گوره داد بچیش تا جی پلار سر پناس تا شرمیگی تا پلار پا عزت بیا خپکیگی یاران و دوستان و سر خپل گپ شپ او خور که دن نمور سر و پلار سر جگلی کول والا اوٹا کول او که دا چا مور و پلار مری نو قبر لیزه قبر لا قبر لتلل دا شریعت مطابق بالکل ثابت تھی بلکہ دا پیغمبر علیہ السلام سنت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با شرعی طریقے سرا ورے خلاف شریعت نہ مدینہ منورہ مقبرے تب تو دا مور قبر لزا دا پلار قبر لزا التا دعا ورتا کوا تلاوت کوا لاغی ثواب ورتا بخا اخیرت پر رایا جی گی دا مور اور پلار کا خبر اتا رایا جی گی جوار قبر للال جے دعا بہت زیادہ تک ہے او کدی وسر سبت کڑی نو پاغي بس تو مانشے مولی سے زمون اللہ تعالی بخی پر اخر عمر کے تے یقین ساتھ چا غبا گورے پافتا کی یو زل بے ماتا بے ماتا گاڑی ودروا وے زم مقبرے تے زم نمو رو پلار قبر لبا تا وصیت ادا کلو تا تو ٹول اکثر پکی داغا مقدیان ادا بدر تبایا دی ادا چا کمزے خولی ما دی دے کی خخ کے پدا غدا بے کونٹے کی خودا اما بدل تا خخ ہوئے ما تا وی دازے دیدان لبا دی خوخ کلی دی وی دازا ما دا مور خپوتا ما خخ کے و سو گورے دا آغا قبر دا آغا دا مور خپوتا دی پی دا مور خپوتا ما خخ ہوئے دا خپل مور خپوتا خخ دی جا کم انسان پوئی گیا کہ عقل وی فکر وی سوچے بیا دا سے کہیں پا جن میں دا مور خدمت کر دے دا مرنا پس پا مات دے وسیعتو کہ ما با دا خپل مور خپوتا خخ ہوئے از او مقا دے کے خخ شو نو کدا چا مور او پلار جم دی خدمت ہو کے چی دعا گاہیں در تو کی او کدا چا مور او پلار ملی نو قبر لے دے لکھ خیرات کرے داغی ثواب اور تبخ ہے تلاوت کرے داغی ثواب اور تبخ ہے نفل کرے داغی ثواب اور تبخ ہے دارنگی دا نیان نکو بم قدر کے کہ والے مور او پلار نا نیام دا مور پا زیدہ کدا مور مور دا و کدا پلار مور دا او نکم دا پلار پا زیدے کدا مور پلار دے دے و کدا پلار پلار دے دے ناغی بم خیال ساتے دارنگی دا استاز بم گولے خیال ساتے بلکہ دا مونگ بازی علماء وی کہ دا استاز مرتبہ دا پلار نا زیادہ دا زکا چه پلار ستا جسمانی تربیت کئی دا وجود او ستا ستا دا روح تربیت کئی ستا دا دین او دا عقیدی تربیت کئی نو دا مور او پلار بم خیال ساتے او دا استاز بم خیال ساتے دا مور او پلار نا فرمان تم عاق وی او دا استاز نا فرمان تم گوری عاق وی مور او پلار در تخپل حق نبخی دام لوی سزا دو گناه کبیره دو که استاز در تخپل حق و نبخو دام هو که گناه کبیره دو لوی سزا دو رب العالمین پدغا صورت کی پدغا آیاتونو که دو حقونو ذکر کرده یو حق دو خپل او بل حق دو مورو دو پلار من مسلمانو لو پکر دی که رب العالمین دو دقی حقونو پورا خیالو ساتو که دو چا مورو پلار ملی اللہ دی مغفرت نصیب کن او که دو چا مورو پلار جم دی بی رب العالمین دی مونگلا دا غید سی خدمت کولو توفیق را نصیب کی وی دا ما نم عبد الرشید دی او خلق ما تا رشید وی دا سنگ خبر دا نو اسلامی طریقہ خدا دا چی پورا نم بچا تا اخلی پورا نم عبد الرشید دا چا نم دی عبد الرشید بور تا اخلی محمد خان دا چا نم دی محمد خان نم بور تا اخلی عبد الرحمن دا چا نم دی نو عبد الرحمن بور تا اخلی نم روانولو که یا نم نیمگلی کولو که دا خ خبره نرا بلکه بعضی نم چه روان شینو اغیقی گناه هم شتا او کتا دا سوک رشید وی نو رشید نم اغشتل گناه هم نرا زکر رشید اغا چاہتاوی چه پنه غلر روان نو نم خودی نیمگلی شو خو بهر که خدا دی که عبدالرشید در تاوی او کسوک اسی رشید در تاوی نو دا نم مانا غلط نرا مانا ٹکتا د جمعه د دویم اذان جواب د دې دویم اذان جواب په خله ظاهر کې مکوا لړ کې کاسه سو خلی تلفظ را ولي نو خبره د دوو اخترونو میاں کې چې سو وعده کوي دا خبره غلطه را چې د دوو اخترونو میاں کې وعده بنه کړه سپيري یا نکاح بنه تلې دا سپيري از عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي دا ګوره رواج دا زمانه نه را روان دي دا زمانه اوسنی رواج نه دي وی خلک وایي چې د دوو اخترونو په میاں کې به نکاح نه کوي وعدہ بنے کے وی زمان نکاح دا دو اخترون پر منس کے شوید عائشہ بی بی فرمائی اوی زمان بختاور خدا بلا کم دا دا سپیرہ وی نو بیا با دا بختاور نمی وی زمان زیادہ بختاور خدا بلا نشتا او پخاون زمان زیادہ گران خدا بلا نشتا نو دا رواج صحابہ ختم کردی دو منگی نخط با دا اخترون پر منس کی نکام کولشے دا اخترون پر منس کی وعدم کولشے دا پیغمبر علیہ السلام سنتم دی دا عائشہ بی بی سر دا سے شوید دی
دا وعده پاکی دا دو خزو بدلون گورا دا دو خزو بدلون که داس یو سلی او کی چه یو کس دا یو کس خور پا نکاح والی او بیا دیسه مو دا پس ورشی رشته و سر او کی چه سمال را خپل خور پا نکاح را کود یو بل نخوشارین سبر خبر نر او ار یو کس با دا خپل خور دا پار مستقل مهر دا مستقل تلی او که پا دی طریقی چه تا مال خور را که زتال خور در کن زتال علا بخور در کن چه تمال را خور در یا تعالی علی لو در قوم چې تمال راکی ګینه در قوم او سمهر ولا مقرر نکی بیا نو دا بیا نگای شغار وتوی د پد شریعت کې ناروا ده ناجایز دی دین بیا لوی نقصانونه پیدا کیږي بیا که یو سړی د خپل خور د ضرورتیات د وجې نه پلار کرنه پرې هغه بل نه پرې کړه دوی لک خپګان راشي نه تابلې مترو شړي دا سی بیا خدای ناجایز ده په دې شرط چې د ما د خور بستا ده خور بدلی تا به ما د خو زه در کوم چې ته راکې تا اله راکې چې زه در کوم دا خبره نه او که اسې د زړه په خوشحالۍ باندې یو کس د یو خور په نکاح والي او بیا بل د بل خور په نکاح والي پوره شری چې کوم مهر دی هغه ولا مقرر کړي دا خیر دی مثلا نقد روپۍ دي زر روپۍ دي په زر روپو او سره درم دي که زر روپۍ در سره دي او سره درم در سره دي نو بیا د هغه سرو زرو قیمت به ولګې هغه قیمت به د زر روپو سره جمع کړي دا یہ زکات پہ ورکے سلوی اختر روپو کی اور روپے پدی حساب باندے دا دے مرگری تپوس کرے دے وقت تپوس کرے دے دیوی چے مال خلق د چنده را جمع کوي لکه یو کس خلق د جمعات چنده را جمع کوي دې لپاره جمع کوي چې د جمعات بلم ته ورکړي شي او د امام تنخام ته ورکړي شي نو وي هغه تنخوا وغیرہ د یکم تاریخ باندې ورکول پکاري او خلق چې پیسې را جمع کوي نو عموما هغه په نهم یا په لسم یا پاتن تاریخ را جمع کوي مقصد د دا دی چې زه د خپل جیب نه د جمعات هغه بل داخل کړم یا د خپل جیب نه د امام هغه تنخوا ورکړم او بیا خلق ما تا غی پیسی را جمع کنو پا اغی ایوز که غا پیسی بیا دا خلق و اغی دا خپل زانت حساب کم دا جیز دیو که جیز نری خبر خدا دا خو که اغی پیسی چه خلق و دتا را جمع کلی دی اغی پیسی دی پا امام لپا تنخواه که ورکی او پا بل که ورکی خو قدا سی نکی گی لکا دا امام تنخواه پا یکم تاریخ ورکول پکاری یا بل پا یکم تاریخ جمع کول پکاری او دا لا پیسی را جمع شوی ندی دا پا نهم و پا تم و پا لسم را جمع کیگی نو دی دی قوم سرا دا قوم نا دا اجازت والی چې رورا تاسو پیسې ما ته روستو را رسی او زه خپل پیسې په بل کې ورکوم زه خپل پیسې د امام په تنخواه کې ورکوم ستاسو هغه پیسې به بیا ما ته پاتې کیږي نو د هغه قوم نه دی اجازت والی نو بیا که داسې کوي نو خیر دی بیا په دې کې څه ګناه نشته ده چې مثلا زر روپۍ د امام تنخواه ورکړه په یکم تاریخ او بیا په نهم لسم و ته خلکو زر را جمع کړې هره د شپې د هغې په عوض کې دکه مثال په طور بل داخل کړه زر روپۍ او په یکم تاریخ باندې مثلا او بیا قوم دلا په نهم یا په لسم باندې زر روپۍ را جمع کړې په هغې وخت کښې هغه رده شوې د زیاتې کمې پکښې نه راځي خیر دی خو هغه پیسې چې د خپلې لګولې د هغې په عوض کښې هغه د قوم پیسې دی بیا جیب کښې اچوي همغه خبره چې څومره د لګولې دي دا خیر دی خو ښه خبره په دې کښې دا ده چې دې د قوم نه د دې خبرې اجازت خو غواړي دا په کار دي داسې ښه دا عبدالله اکبر باچا لور وفات شوې ده نو دوی وایي چې هغې ته دعا وکړې دعا وکړې د جمعې په عبدالله اکبر باچا لور وفات شوې ده الله دې د هغې مغفرت نصیب کړي یو صدمه ورته رسېدلې ده رب العالمین دی ولا صبر ورکی نور کم مردگان وفات شوی دکی پرون بیو بلا جنازم منکلی دا نواز دالا وفات شوی اغیتم دو اوکے کہ رب العالمین مغفرت نصیب کی دی پیرانو کے دو ملی شوی دا پاغ روزو کے نوما دا سبارو میو دو دری وزو کلی کے نوما آلی بند ماتا بچا تبر وفات شوی ایز خان بچا دی ماما غالی بند وفات شوی پاغ روزو کی دو کلی کے نوما دعا وطاو کہ رب العالمین دا غیب مغفرت نصیب کی او اللہ تعالی رلوی سفر دا خوشحالو کی او رب العالمین زمون چې څومره مردگان وفات دی الله ټولو بخي مونږ دعا زمون کې شرام ته دی الله د اسلام د هدایت زندگی نصیب کی بیمارانو ته خصوصا دوه کې الله زړه بیمارانو له شفا ورکی قرضداران الله د قرض نه خلاص کی زمون الله له حلال رزق نصیب کی دا دوه کې د زندگی پته نه لګی چې الله اخر وخت زمون بخلي دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول